یاره زمون خو ناجمان لکه ډیر زیات خو لکه بچ چا ډیره منډه والی ده او مونږ تلی چې راته پکې پرسن انټرست نشته او مطلب لکه عوام د پاره نو یو خو ما سره وقار به دی لکه د بغیر لاله چو بغیر دغه لکه ډیره کافی منډه والی ده دا کارونه دا نو شو چې دی براتلو راتلو خپل سره ورته وقف کړی دا چې زمون فیاض ناظم د سیکنډ ټایم منتخب شوی دی ډورې نه د دم ډیر خدمات دي بیا کدی خو تاسو راشي زمون ذاکر ناظم د تاج آباد تاغه یو ډیر غټ سټرګل دی کنه علاقې لپاره لکه بيخي علاقې غشي په چینج کړی زمونږ مخکې ګورنمنت کې وو خو موږ هم ولوس لګ ډیر کارونه وکړه او دین علاوه زمونږ د علمگیر ناظم دی د ولی آباد نو هغه نظر ډیر متاثر ما ځکه چې دا سلار دا سړک دا شینسته چې هغه پریخي وي هغه په خپل منډه والي د خدا کارونه خو کیږي هر حکومت کیږي خو چې علاقې کې تاسو رکل سیریس کس وي هغه مطلب د زړه منډه وي تکړه سړی پکار یو کار وړې شکلی لا نو هغه زم چې هغه علاقه یې کمپیر کو دا نور چې کوم دي نو دین هغه سره تر کېږي او دا نور چې کوم دي بدی ځان د پاره منډه تړلې چې دا سي زشان سیب زموږ د حج باندې هغه مین روډ دی دا سي د نیر ته راوته دی د حج باندې نه دې کې مصغور کړي دی په دې باندې بالکل هغه کې موږ غور کړي دی هغه کې د پی ټی آی کینډیډیټ دی ناظمان دی دا سي کونسلران دی چیرمنان دی دی لسه دا سي میسج سي دا سي پیغام چې لکه څنګه زموږ دا وقار به دی دیم فرست ټایم لکه مخکې ټاون الیکشن کې کړي بیا د کلی الیکشن ته درېدو نو دم د پی ټی آی نه په بیډ منتخب شوی دی کله تاسو سره فیاض ولاړ دم په بیډ منتخب شوی دی کارباب ساده ته ګوري کا اسماعیل ګوري کا دا سراشی دا نور زموږ چې کوم کوفران صاحب دا التافه دي شو نو دا ټول زموږ په بیډ باندې راغلي دي چې کوم بیلل دا په بیډ باندې دي کې صدا سے خبره به وکنه بس ډیر کارونه په ایجوکیشن تاسو کړی دي پر وډونو باندې کړی دا سه کم یو کار تاسو ډیر کړی دی د حکومت یار جی بس دی کې زموږ ترقیاتی کارونه ډیرو شو زموږ په ایجوکیشن باندې ډیر فوکس دی اوس هم موږ ته تقریبا سکولونه او کالجونه راکې رااله چې د غریب خلکو لپاره د روزه کې یا داسې عام ورځو کې د غي د لپاره داسې د سیاتار نه بغیر داسې بل لار شته چې هغه سره مدد وکړي لشي ډیر مننه د استاذ حاجی باندې فشل پیج تاسو راغی موږ لا کاورج راکو بس روډ کو تاسو په فلمو کې ته ما تاسو له ویزټ درکو چې څومره خراب او ډیر خلکو خفګان هم دی چې یاره ایم پی ایس ایف ډیر فنډ شیخانو ته یوړو اوس هم موجوده زموږ سے 50-60% هم په دغه علاقو کې روان دی هغې مین وجه دا چې دا د ډیر وخت نه لکه د مومندو سره یو علاقه را روانه ده زمونږ د حلقې ډیرې زیاتې وسیع وي دی نه مخکې چې کوم د 13 الیکشن شوی وي نو په 18 کې دا پیل ځل فرسټ ټایم دا زمونږ د خلیلو سره دی واچوله که نه نو هغې د وجې ایم پی ایس ایف په کمپین کې دا وعده دی خلکو سره د شیخانو کړې وه چې یاره زه به انشاءالله ستاسو کارونه او چې څومره دلته ده دغه ترقیاتی کارونه پاتې شوی دي لشل ډیر شو کال نو دا به انشاء الله زبر کوم نو نه الحمدلله غته سو ګوري چې بل خپل واده پورا کا کدا روډ دې کدا هایوی روډ دې کدا مشترزو روډ دې کتا سو غدا دغه روډ ګوري نو ټول باندې الحمدلله کار شروع یې سبا باندې شو اس فرد مکمل شو سبا باندې من قریب انشاء الله مکمليږي دا زشان سیب زمون د حج باندې هغه مین روډ دې داسې دې نیر ته راوته دې د حج باندې نه دې کې مصغور کړي دې په دې باندې بالکل هغه کې مونږ غور کړي دې هغه کې مونږ استیمیټ چا غشتو پی سی ونه مغشتو نه کړي ډېر غټ غټ ریټیننګ والی راغلي دي نو هغه د پاره بیا مونږ چې کوم دې خپل لګ دغه زیات کو ورته چې کوم زمونږ استیمیټ راتلو او دغه زدا غي علاقې ناظمانو سره رابطه کې ما زمونږ ټینډر هم شوی دی په نما شرکړو تاسو ته کتلې صرف ورک آرڈر ته خبره پاتې ده ان شاء الله چې ورک آرڈر کړي روزي نه مخکې وته کمنس کې وته نو دا کار نشم ویلې که مخکې شروع شي بعد کې شروع شي خو شوی دی ان شاء الله ان شاء الله شروع کو به زر تر زر به شروع کو او دا غنه علاوه دي سره نورم زمونږ هم په دغه ټینډر کې 20 کیلومتر زمونږ د سپینه واډه روډونه پښته خري دي چې خانو دي پکې سربند دي پکې اوس هغه لیډیم سربند کې په 100 کیلومتر باندې کار شروع دی دا سي باډه روډ مې دا 7 کیلومتر روډ دی کنه دا 33 فوټ پهل اوس 66 فوټ تور رسیدو دا چې دلته کوم څلور 50 کیلومتر باندې کار شروع دی بلاری کوسی خډیر شو تاسو بس کتلی بالکل جی دا پی ټی آی کینډیډیټ دی ناظمان دی دا سه کونسلران دی چیرمنان دی دی لسه دا سه میسج سه دا سه پیغام یره جی بس انسان پلاس کې خو الله پاک کوشش چورې دی نیټ ټیک پکار دی مونږه په خبر کې کتا سو ګوري نو دلته کې مونږه تقریبا د بیټ په نشان باندې زمونږ 16-17 الکانو الیکشن کړو او الحمدلله پای کې موږ 8-9 سیټه ګټلې دي او دا غیر علاوه چې کوم دې پنځه اشپک زمونږ آزاد راغلي دي نو په پېښور کې زمونږ پی ټی آی راغلي ټول زیات زمونږ د حلقې کسان راغلي دي نو ما خو به ایت دا اول ورځ نه دا ویل تاسو کوشش کوي کوشش لکه څنګه زمونږ دا وقار به دي دیم فرست ټایم لکه مخکې ټاون الیکشن کې کړو بیا د کلی الیکشن ته درېدو نو دم د پی ټی آی نه په بیډ منتخب شوی دی کله تاسو سره فیاض ولاړ دم په بیډ منتخب شوی دی کارباب ساده ته ګوري کا اسماعیل ګوري
کا داسی راشی دا نور زمو چکم کوشران صاحب دا التاف جو شو نو دا ټول زمو په بیٹ باندې راغلی دي چکم بیلل د په بیٹ باندې دی کی صدا سے خبره بو کنه من یره جیو خو دی کی دا خبره ولا ک زمو خو الیکشن ته تاسو کتل نو تیاری زمو د کی پی د بلدیت الیکشن تیاری بالکل نه و یو خو ای کی غلس ورځ مخ کی الیکشن شته او نشته شته او نشته به د کورټ ډیسیژن راغو او کورټ دا سی ډیسیژن راغو چې وره صفات یو مونږ الیکشن دې کوسکو چې الیکشن ته دی نو بیا په کی دا خو د علاقې او د کلی وطن الیکشن چاته خپل تر بو جوړ دی چاته تر جوړ دی نو زمو پرفارمنس وو ټیکو خو بس باز زینو کې دا وګټل هلان کې پرفارمنس نه زمو به 16 17 چیرمنان به زمو راتل نه بیا مطلب چې دا کوم بیل له دینه څه غلطی نه شوي یره چې غلطی نه ده شوي سو بس د علاقې وطن خلکو خو خدای اوس داسې خلک هم منتخب کې ځای سره پیل الیکشن کړي نه دي یا مطلب چرتاړو ناظمان راغلي نه غي دي دل ناظمان چې سو په دویم نمبر راغي ترکیو کې مخ کې راغ اوس چې بیل له ده بس غي دي خپل مهنت جاری ساتي ان شاء الله زمو طرف نه باور ته بیا نیکست ټایم کوشش پکو زمو طرف نه ان شاء الله ریکارډ ترکیاتی کارونه ورته کیږي چې په هر لیول باندې بس ډیر کارونه په ایجوکیشن تاسو کړی دي پر وډونو باندې کړی دا څه کم یو کار تاسو ډیر کړی دی حکومت یاره جی بس دی کې زمو ترکیاتی کارونه ډیرو شو زمو په ایجوکیشن باندې ډیر فوکس دی اوس هم موږ ته تقریبا سکولونه او کالجونه راکې رااله ای ڈی پی کې موږ ډیمانډ کړو ایم پی ایس په کې ډیره منډه والی وه خو بیا پکې خبره ما غراشي چې دلته زینه ورکړي دلته پرچیز آف لینډ ډیره مسله ده هغه مخکې خو به دا و چې زموږ دونه ویلو نه وو خلکو به ورګول سکولونه به جوړېده خو زمونږ په ایگزیسټینګ چې زمونږ کوم سکولونه یې پایم زمونږ الحمدلله خو هوډ دی مونږ ولا فل فوکل پرسن منتخب کړي دي ڈی ڈی سی فنڈ شو یا اس وقت موږ ریبلیٹیشن لا تقریبا 8-9 کروڑ روپے منظوری کے مختلف اسکولوں لا دلتا مشترکہ کم پایو اسکول باندې کار شروع دے دا سے زمونږ چنی پایان چکم دے دا گرلز والا اپگریڈیشن باندې کار شوی دے سربند گرلز والا اپگریڈ کی گی پشتخرے چکم اسکول دے غبہ اپگریڈیشن کے شامل شوی دے نو وسائل ست دے خوچ بعد اس دلتا دا پرچیز آف لینڈ مسئلہ راش نا غدل تمو سر دون وسائل بے حکومت سرم نیو سو کہ ورکی نہ چگی نے مطلب موږ پہ تعمیر کو یا مطلب ایجوکیشن باندې نورم فوکس کو خو بہر حال چ دا کم دینو پدے میں شکر دے فوکس د موږ پکې ډېر اسکول نو سم خره وان دي کار پکې دا سه تاڼو تم تاسو زئی دا سه خلک رنګو کې دا مسله دا سه ډېر مسلې د سش راځي عوامو په طرف یره جی بس دا عوامو په طرف خو مسلې خو بس هر فیکٹر کې ډېری دي خو لکه بیا کته قانون او دغه پکې فالو کې مطلب غفل ایم پی ایس ایف خو زمونږ ته پته دا غلکه نو ظالم سره مرسته کوي او نو چکم سړی په هغه غلط دی کې هغه خپل پارٹی سیاست ته نه ګوري چکم سړی په دا سم سره تاڼو مسلې راځي د اسپیټالونو مسلې راځي د صحت کارت مسلې راځي چا پکې پی سی نه چا پکې اپریشن نه کیږي نو بیا غل مو خپل کسان ځتلی دا احساس پروگرام پی سی راشي پتی کې موږ ته ډېر مسلې راځي لکه خلک رنګونه کوي بیا ولا موږ سنټر ورکو یا مطلب سنټر ورته ځاتی کو کمپیوټر ورته ځاتی کو خو بهرحال بس خپل کوشش کو وسایل خو محدود دي خو مسائل زیات دي نو خپل یو کوشش پک ان شاء الله کو هر رنگی چی بس هر رنگی مسلی خپل منډم والي د نور دا سي ملګری رنگ کوي چې یار کنه دا سي خلق راځي چې مونږ له داخلو کوي زمونږ وس نشتا یا مونږه فریکه یا مونږه دې ځای کې داخل کوي دا سي خبرو پک راځي دا سي بالکل راځي یار نو دا تاسو چې کوم دا نو دا کې زمونږ لکه ایڈمیشن بیا ول ایم پی ایس ایف کړه د پیسم لیک او د چوت کو سیکټری هایر ایجوکیشن سره نو مونږ پک غو لوکل سیستم کوټا چې کوم دې هغه یو شیم پک بحال کوي ایم پی ایس ایف پمنډه باندې دا سي دلته مو سره دی ایټ دلته نه کیږي زمونږ کامرس کالج دی لکانو ته ډېر پتہ نشتا بی بی اے پکی کی گئی ایم بی اے پکی کی گئی تر ہائر لیول ایجوکیشن پوری فیسلٹی پی کے 72 قسطے دم لنڈے خود احمد کے کامرس کالج دے ناغی تم زدہ پیغام ورکم چتا سو راضی ہے تے ویزا ٹوپ وچ سوک پکی داخلہ لے مون بور سر ہیلپ کو زما نمبر ہٹولو سر رشتہ وقار ام دے فیاض ناظم شو دا سے ہر علاقے کی یو زنہ چگی نی دواز زب سر سے ما سر ڈی ریسپانسبل کسان چھ دی سر رابط کولے چھ زکہ چھ یواز کس خرچہ تہ نشی رسیدے نو چھ سوی بس مون خاصیر یفل کوشش ہم کڑے دے اللہ تم گاڑس کلیئر دا بس دا سی استاد غدا علاقہ ډیر غټه ده د کی ناظمان دا سی په هر علاقہ کې خپل خپل ناظم شته دا سی کم یو ناظم نتا سو ډیر مطمئن یی چې خه کار کړي دی زمونږ د پټه د پاره عوامو د پاره یره زمونږ هو ناظمان لکه ډیر زیات خو لکه بچ چا ډیر منډه والی دا او مونږ تلی شي را د پکې پرسن انټرست نشته او مطلب لکه عوامو د پاره نو یو خو ما سره وقار به دی لکه د بغیر لالچ او بغیر دغه لکه ډیره کافی منډه والی دا کارونه جانو شي چې دی برات لو راتلو فلر سی ورته وقف کړی دا چې زمو فیاض ناظم د سیکنډ ټایم منتخب شوی دی د ډوري نه د دم ډیر خدمات دي بیا کدی خو تاسو راشي زمو ذاکر ناظم د تاج آباد تاغه یو ډیر غټ سټرګل دی کنه علاقې د پاره لکه بیخي د علاقې غشې په چینج کړی زمو نه مخ کې ګورنمنت کې وو خو مونږ هم ولوس لک ډیر کارونه وکړه او دین علاوه زمو د علمگیر ناظم دی د ولی آباد نو هغه نظر ډیر متاثر ما ځکه چې دا سلار دا سړک دا شینست چې هغه پریخي هغه په خپل منډه والی د خدا کارونه خو کیږي هر حکومت کیږي خو چې علاقې کې تاسو رکل سیریس کس وي هغه مطلب د زړه منډه وي تکړه سړی پکاره یو کار وړې شکلیله
نو هغه زم چې هغه علاقې اس کمپیر ټو دا نور چې کمی زینو دینه غزر تر کیو کی ها او دا نور چې کم دی بدی ځان د پاره منډه ترړې چې رضا داسې ذاتی کارونه دی شي زدانه ذاتی کارونه د پاره نه وای خو لکه د منډه انسان پته لګی کنه انسان څنګه منډه وای کنه نورم زموږ مرګري ټولو منډه وای دي خو لکه دا به وای چې بس ما تاسو ته بیا خبرو کې چې وسایل پورې خبره دوه شو ایم پی ایم نه دی ما هغه سره خو دومره فنډ نه کنه چې هغه دا وای چې زه به د پنځو کالو کې هر علاقه کې بس ترقیاتي کار ما ختم کو نور کار نشته خو لکه هر یو سړی خو چې یو سړی اوس لکه چې یو ترقیاتي روډ خو نه دی کنه ستا په علاقه کې ایجوکیشن شته ویټرنیټي شته بی ایچ یو شته مطلب ویکسینیشن سینټر شته دا نور ته د زموږ کم د زری له ها سره کم د دې کې ته منډواله شي په ډیسټریکټ لیول چې کوم افسران دي نو هر ناظم خو دې د پاره کم از کم دې منډواله شي صرف لار کوسه سړک خو د سیاست یاده او هلکی دغه نه دی کنه چې مطلب دې کې منډوي نو ما تاسو ته پاره ریسپیکټ کیو ویل شهره صحیح خبر ته دې نه علاوه لکه دا لکان لګیا دې خپل منډوي دا سه د غریب خلکو د پاره دې روزه کې یا دا سه عام ورځو کې د غي د پاره سه داسې د سیاست کار نه بغیر د سبل لار شته چې چاغي سره مدد وکړي لشي یاره دې کې مونږ چې کم د زمونږ سٹورونه دی هغه نمونه مونږ ورکړي کې بدی تل کې یوټیلیټی سٹور نه علاوه په ارزان ریټ باندې سامان ملاويږي بل دا غي نه علاوه زمونږ د احساس کم پروګرام دی کې پی سي د 12000 نو رسول 15000 تا یو کوشش ان شاء الله دی روزینه مخکې مخکې را ده چې مونږ ورکو ولا مطلب حکومت ورکي او نور چې کم د ایم پی ای د منیسټر نه دین او هغه وی چې دا مخکاره کوي میډیا ته هغه خپل طرف نه کوي خو مونږ تاسو نه شو ویلې ځکه چې دا غي ذاتی او خپل د غي کوي خو لکه ویلې نه شو چې شرط یې کوي زشان بای ډیر مننه کوم ډیر خسته خبرې کوي ډیر خسته خسته کارونه ماشاءالله روان کړی تاسو مورې د مونږ مورې دا او کړیم دې ډیر کارونه زشان بای کړیم دې پخپل لاس باندې ګرځي را ګرځي د فهیم صاحب کارونه دي خو بس زشان صاحب په منډه تړلې وای